خو اوس د پتیری روټۍ د اختر ورځ رانږدې شوې وه، کمې ته چې د پسه اختر ویلی شي. نو په دې موقع مشرانو امامانو او د شرع عالمانو دا کوشش کولو چې څه داسې بانه ولټئ چې عیسی قتل کی، ځکه چې هغې د خلکو نه یریدل. خو بیا شیطان په یهودا اسکریوطي کې ورننوته چې په هغه 12 مریدانو کې یو و، او یهودا د مشرانو امامانو او د خدای د کور د افسرانو سره مشورې له لاړو چې داسې څه بانه پیدا کی چې عیسی به څنګه هغې ته حواله کی. هغې ډېر خوشحاله شول او د هغه سره د پیسو وعده وکړه. نو هغه په دې کار رضا شو او بیا د داسې موقع په تلاش کې شو چې کله هغه سره نور خلک نه وي نو هغې ته به حواله کی. بیا د پتیری روټۍ ورځ راغله، په کومه ورځ چې د پسه ګډورې قرباني کېدونکي وو. نو عیسی بیا پطرس او یوحنا د دې هدایاتو سره ولیږل چې لاړ شئ او زمونږ د پاره د پسه خوراک تیار کړئ چې وی خورو. هغې تپوس وکړه چې ستا کوم ځای خوښ دی چې موږ پکې تاله د پسه خوراک تیار کړو. هغه جواب ورکړه چې څنګه چې تاسو ښار ته ننوځئ نو تاسو به یو سړی ووینئ چې د اوبو منګې به وړي. هغه چې کوم کور ته ورننوځي نو هم هغه کور ته ورننوځئ او د کور خاوند ته دا پیغام ورکئ، استاذ وایي چې هغه د میلمنو کمره کمه یوه ده چېرته چې به زه د مریدانو سره د پسه خوراک کوم. نو هغه به تاسو ته یوه لویه تیاره کړې شوې بالخانه وښیي، زموږ دپاره هلته د پسه تیاري وکئ. هغې لاړل او هلته هر څیز د هغه د وینا په مطابق ولیدلو. هغې د پسه دپاره تیاري وکړو. کله چې هغه وخت راورسېده نو عیسی سره د خپلو رسولانو روټۍ ته کېناسته. هغه هغې ته وفرمایل چې زما دا ډېر ارمان و چې د مصیبت زغملو نه وړاندې زه تاسو سره د پسه خوراک وکړم، ځکه چې زه تاسو ته دا ویم چې د دې نه پس به زه تر هغې بیا دا روټۍ هېڅ چرې ونه خورم تر څو چې د خدای پاک په بادشاهۍ کې د دې مقصد پوره نه شي. بیا عیسی یوه پیاله راواخیسته او د شکر کولو نه پسې وفرمایل دا واخلئ او په خپلو کې تقسیم کړئ، ځکه چې زه تاسو ته دا وایم چې د دې نه پس به زه د انګورو رس بیا تر هغې ونه څکم تر څو چې د خدای پاک بادشاهي را نه شي. بیا هغه روټۍ راواخیسته، شکر یې پرې وکړه او ماته یې کړه او هغې له یې ورکړه او ویې فرمایل دا زما بدن دی چې ستاسو دپاره ورکړی کېږي، زما په یاد کې دغه شان کوئ. او هم دغه شانې د روټۍ نه پس پیالې واخیسته او ویې فرمایل چې دا پیالې زما په هغه وینه کې کومه چې ستاسو دپاره تویېږي د خدای پاک او انسانانو ترمنځه نوی لوز دی. خو ګورئ زما د مخبر لاس هم ما سره په درستخان باندې دی، ځکه چې ابن آدم څنګه چې مقرر شوی دی هغه شان به مرګ ته ورځي. خو افسوس په هغه سړي دی چې په ابن آدم مخبري کوي. په دې خبر هغې په خپلو کې په باس شو چې په موږ کې به دا کار څوک کوي. بیا د هغې په منځ کې دا باس شروع شو چې په دې کې به د ټولو نه لوی څوک وي. خو عیسی وفرمایل چې د قومونو بادشاهان په خپلو خلکو حکومت کوي او څوک چې په اختیار لري هغې ته د خلکو خیرخوا ویلې کېږي. خو په تاسو کې د داسې نه وي، په تاسو کې د ټولو نه مشر ځان د ټولو نه کشر ګڼي او ستاسو مشر دی لکه ستاسو د خادم په شان وي. نو په دې کې څوک لوی دی؟ هغه څوک چې روټۍ ته ناست وي او که هغه څوک چې خدمت کوي؟ یقیناً هغه څوک چې روټۍ ته ناست وي. خو زه دلته ستاسو په منځ کې د خدمتګار په شان یم. تاسو هغه خلک یئ چې زما په ازمیښتونو کې ما سره ولاړ وئ او اوس زه هغه بادشاهي تاسو له درکوم کومه چې زما پلار ما له راکړې ده. نو تاسو به زما په بادشاهۍ کې زما په درستخان خوړل څکل کوئ او په تختونو به د بني اسرائیلو د 12 قبیلو د فیصلو دپاره کښېنئ. شمعونه ای شمعونه وګوره، خبردار شه، شیطان غواړي چې هغه تاسو لکه د غنمو د دانو وسنډي. خو ما ستا دپاره دا دعا کړې ده چې ستا ایمان لاړ نشي
او کله چې ته ماته راوګرځې نو ته خپل رونه مضبوط کا. پطرس جواب ورک چې مالکا زه تا سره جیل او مرګ ته هم تیار یم. عیسی هغه ته فرمایل پطرسه زه تا ته وایم چې نن شپه به چرګ تر هغې بانګ ونه وی تر څو چې ته زما د پیژنګلو نه 3 ځله انکاري نه شې. عیسی خپلو مریدانو ته وفرمایل کله چې ما تاسو بې پیسو بې بټوې او بې پیزاره تش لاس لیږلی وی ولې تاسو د څه څیز اجتمند شوئ؟ هغې جواب ورکړه چې نه. عیسی وفرمایل چې اوس د چا سره چې بټوې وي هغه دې د ځان سره واخلي او خپلې کڅوړې دې هم ورسره وي او که توره ورسره نه وي نو هغه دې خپله چوغه خرڅه کي خو توره دې واخلي ځکه چې صیفې فرمایي چې هغه په باغیانو کې حساب کړی شو او دا الفاظ به ضرور زما په حق له پوره کیږي. بېشکه هر څه چې زما په حق له لیکلي شوي دي هغه به پوره کیږي. هغې وویل وګوره مالکه موږ سره دا 2 تورې دي. هغه وفرمایل دا کافي دي.